Bismillahirrahmanirrahim. د اکاونټینګ 14 لیکچر دی په ټریل بیلانس چې ټریل بیلانس څه ته وایي. Trail balance, a statement which is prepared by taking out debit and credit balances of all accounts appearing in the ledger. دا یو statement دی یا report دی کوم چې د debit او credit ټول بیلانسونه د اکاونټونو په لیجر کې موجود وي د هغې څخه څه کېږي جوړیږي. The device used for the proof of arithmetical or mathematical accuracy is called trail balance. یو آله ده کوم چې په دې خاطر استفاده کېږي چې د ریاضیکي صحیحوالي د ثبوت دپاره موږ سره څه وي موجوده وي. A statement which contains debit and credit balance of all the accounts appearing in the ledgers. دا یو راپور دی کوم چې د ډیبټ او کریډټ بیلانسونه د ټولو اکاونټونو د لیجر ولري. The debit side should be equal to credit side. په دې کې باید د ډیبټ سایډ د کریډټ سایډ سره څه وي مساوي وي. Yeah, I put that list the balances of all the ledger accounts at a specific point in time. یا هغه راپور کوم چې د لیجر د اکاونټونو ټول بیلانسونه سره په یو مشخص وخت کې څه کوي راجمع کوي او لیست کوي. The summary of balances of all ledgers. د لیجر د بیلانسونو خلاصې ته څه وایي ټریل بیلانس. دا مختلف تعریفونه دي د بیلانس ټریل بیلانس. The proof of the equality of debit and credit balances is called trail balance. یا د ډیبټ او کریډټ بیلانسونو د مساوات د ثبوت ته څه وایي ټریل بیلانس وایي. نو ټریل بیلانس څه شو؟ ټریل بیلانس دا یو سټیټمنټ یا راپور دی په اکاونټینګ کې کوم چې د لیجر د اکاونټونو ټول ډیبټ او کریډټ بیلانسونه په یو مشخص وخت کې څه کوي لیست کوي او راجمع کوي. نو ټریل بیلانس څه دی؟ دا د فاینانشل ترانزیکشنو خلاصه ده. سمرایزیشن چې موږ په اکاونټینګ کې ویلې ده دا سمري او خلاصه ده چې په دې کې به ډیبټ طرف د کریډټ سره مساوي وي. Advantages of trail balance. Proof of accuracy. دا د ټریل بیلانس فایدې دي چې دا موږ سره په صحیحوالي کې څه کوي یو ثبوت دی. یعنې دا موږ د اکاونټینګ ترانزیکشنو د صحیحوالي ثبوت دی. که چېرته زموږ ډیبټ او کریډټ سایډونه سره مساوي وي نو دا موږ سره یو ثبوت دی چې زموږ ترانزیکشن څه دي صحیح دي. Detection of errors. دا موږ سره مشکلات غلطیان اشتباهات څه کوي دا را پیدا کوي. نو د اشتباهاتو پیدا کولو کې څه کوي همکاري کوي. Preparation of financial statements. دا د فاینانشل سټیټمنټس یا د مالی راپورونو په جوړولو کې څه کوي همکاري کوي. فورم اف ټریل بیلانس. ټریل بیلانس چې دی د څلور کالمه لري چې یو کالم د ډسکریپشن دپاره دی، بل کالم پوسټ ریفرنس دپاره، بل کالم د ډیبټ دپاره، بل کالم کریډټ دپاره دی. او په آخر کې ټوټل لیکل کېږي چې ډیبټ سایډ د کریډټ سره څه وي باید مساوي وي. نو ټریل بیلانس چې دی دا هغه سټیټمنټ یا راپور دی په کوم کې چې د اکاونټینګ مالي ترانزیکشنو ټول ډیبټ او کریډټ بیلانسونه سره څه کېږي په یو مشخص وخت کې دا راټولیږي او خلاصه کېږي. نو اوس راځو اگزامپل ته چې څنګه موږ په ټریل بیلانس کې یو کوېسچن حلو یا هغه ترانزیکشن چې د لیجر څخه بیلانسونه موږ څنګه ټریل بیلانس څارو. دلته اول به تاسو د کمپنۍ نوم لیکئ، بیا هغې نه بعد د دې سټیټمنټ نوم لیکئ چې ټریل بیلانس شو، او دلته به تاسو پیریډ لیکئ فار د منت اف فبروري. دا ټریل بیلانس موږ د فبروري د میاشت لپاره څه کوو اماده کوو. دلته په ډسکریپشن اول کالم څه دی ډسکریپشن. ډسکریپشن کې به تاسو هغه اکاونټونو نومونه ولیکئ کوم چې په لیجر کې دي. په پوسټ ریفرنس نمبر کې که چېرته موجود وي ولیکئ، که موجود نه وي مشکل نه لري. ډیبټ طرف کې به تاسو ډیبټ بیلانسونه لیکئ او په کریډټ طرف کې به کریډټ بیلانسونه. په آخر کې به ټوټل ستاسو ټوټل د ډیبټ سایډ د کریډټ سره څه وي مساوي وي. راځو کیش اکاونټ ته. کیش اکاونټ موږ سره دلته موږ به د لیجرو څخه بیلانس براډ ډاون راخلو، هغه بیلانس چې د بل میاشت دپاره موږ استفاده کوو. نو تاسو به وګورئ په خپل لیجر اکاونټونو کې چې بیلانس براډ ډاون د کوم ځای څخه راوولو. ستاسو بیلانس ډیبټ دی که کریډټ؟ ډیبټ بیلانس به راخلي، په ډیبټ طرف کې به یې د ټریل بیلانس اچوي، کریډټ بیلانس د کریډټ طرف کې. نو کیش اکاونټ چې دی دلته موږ سره ډیبټ بیلانس لري 19,680. نو دا به موږ ډسکریپشن کې ولیکو چې کیش بیلانس یې
$19,600 په ډیبټ طرف کې به ولیکو. راځو بل اکاونټ ته، کیپیټل اکاونټ. کیپیټل اکاونټ موږ سره کریډټ بیلانس لري. دا بیلانس به راواخلو او په کریډټ سایډ کې به ولیکو د ټریل بیلانس 40,000 افغانۍ دي. نو را به شو ټریل بیلانس ته کیپیټل او په کریډټ سایډ کې به څه 40,000 ولیکو. فرنیچر اکاونټ دی. فرنیچر اکاونټ موږ سره ډیبټ بیلانس لري چې 10,000 افغانۍ دي. فرنیچر نو ډیبټ طرف کې به موږ 10,000 افغانۍ ولیکو. ماشینری. ماشینری موږ سره ډیبټ بیلانس لري 10,000 افغانۍ. دا به موږ ډیبټ سایډ د ټریل بیلانس کې ورسو. ماشینری 10,000. خان اکاونټ پیبل دی. دا موږ سره کریډټ بیلانس لري 10,000. دا به موږ په کریډټ سایډ کې د ټریل بیلانس ورسو. په ډسکرپشن کې لیکو چې خان اکاونټ پیبل او اماونټ یې کریډټ سایډ کې لیکو 10,000. سپلایز. سپلایز ډیبټ بیلانس لري. په ډسکرپشن کې لیکو سپلایز 3,000 افغانۍ ډیبټ بیلانس لرو. په ډیبټ طرف کې به یې ولیکو. سرویسز. سرویسز چې دی دا کریډټ بیلانس لري. نو دا به کریډټ سایډ کې ولیکو 4,000 افغانۍ سرویسز. سرویسز کریډټ طرف ته 4,000 افغانۍ. پرچیزز دي. پرچیز موږ سره ډیبټ بیلانس لري 24,600. نو دا به موږ ډیبټ طرف کې ولیکو. پرچیزز 24,600. نسیم اکاونټ پیبل دی. کریډټ بیلانس لري 7,000. یعنی موږ سره څه دي 7,000 افغانۍ نسیم اکاونټ پیبل کې کریډټ بیلانس دی. نسیم اکاونټ پیبل 7,000. کریډټ طرف کې به 7,000 افغانۍ ولیکو. خان اکاونټ ریسیوبل دی. دا موږ ډیبټ بیلانس لرو 2,000 افغانۍ. نو ډیبټ طرف کې به 2,000 افغانۍ ولیکو. خان اکاونټ ریسیوبل 2,000. سیلز دی. سیلز موږ سره کریډټ بیلانس لري 6,800. ډسکرپشن کې سیلز لیکو او په کریډټ سایډ کې 6,800 اماونټ یې لیکو بیلانس. پرچیز ریټرن دی. پرچیز ریټرن موږ سره کریډټ بیلانس لري 1,000 افغانۍ. ریټرن 1,000 افغانۍ کریډټ سایډ کې لیکو. سیلز ریټرن. سیلز ریټرن موږ سره ډیبټ بیلانس لري 1,000 افغانۍ. په ډیبټ طرف کې به د ټریل بیلانس ولیکو. سیلز ریټرن ډیبټ کې اماونټ لیکو. ډیبټ سایډ 1,000 افغانۍ. کچن ایکسپنسز دی. کچن ایکسپنسز 2,000 افغانۍ موږ څه لرو کچن ایکسپنسز ډیبټ بیلانس لرو. دلته تاسو کتلی شئ نو ډیبټ بیلانس کې باید 2,000 افغانۍ کچن ایکسپنسز ولیکو. انشورنس ایکسپنسز ډیبټ بیلانس لري. دا به موږ په ډیبټ طرف کې ولیکو 1,000 افغانۍ.
expenses 0 افغانۍ. drawings دي drawings ډیبټ بیلانس لري 100 افغانۍ. افغانۍ به ډیبټ طرف کې ولیکو. لاس باید تفت دي دا هم 100 افغانۍ ډیبټ بیلانس لري په ډیبټ طرف کې به ولیکو. ډیبټ طرف کې 100 افغانۍ. اسلم اکاونټ پیبل دی کریډټ بیلانس لري 6800 افغانۍ. 6800 کریډټ طرف کې به 6800 ولیکو. ډسکاونټ ریسیوډ دی ډسکاونټ ریسیوډ 180 افغانۍ کریډټ بیلانس لري 180 افغانۍ. دا به موږ کریډټ طرف کې ولیکو. یو سلو شپېته. ډسکاونټ الاؤډ دی 300 ډیبټ بیلانس لري 300 افغانۍ. دا به موږ ډیبټ طرف کې ولیکو. ډسکاونټ الاؤډ په ډسکرپشن کې لیکو چې ډسکاونټ الاؤډ اماونټ لیکو 300. فاروق اکاونټ پیبل دی دا زیرو شوی دی بیلانس نه لري. بینک اکاونټ ډیبټ بیلانس لري 10000 افغانۍ. نو ډیبټ طرف کې به ولیکو 10000 بینک اکاونټ. بینک اکاونټ په ډسکرپشن کې بینک ډیبټ طرف کې 10000 لیکو. electricity expenses دی electricity charges دی electricity charges ډیبټ بیلانس لري 3000 افغانۍ. نو ډیبټ طرف کې به لیکو 3000 افغانۍ. اخرنی اکاونټ په لیجر کې موږ سره سیلریز دي چې سیلریز ډیبټ بیلانس لري 3000 افغانۍ. نو په ډیبټ طرف کې به 3000 افغانۍ ولیکو سیلریز. اوس راځو دواړه طرفونه سره جمع کوو. دواړه طرفونه را جمع کوو ګورو چې زمونږ ډیبټ د کریډټ طرف سره مساوي دی که نه. ډیبټ طرف مو څه شو 9,280. راځو کریډټ طرف هم جمع کوو. کریډټ طرف مو هم 9,280 افغانۍ. یعنی زمونږه ټرانزکشن که موږ په جورنال او لیجر کې ریکارډ کړي وو هغه څه دي مکمل او صحیح دي. په دې کې کومه اشتباه او غلطي نشته دی. نو دا څه دی ټریل بیلانس چې دی دا د مالی ریکارډونو یا فاینانشل ټرانزکشنو څه ده خلاصه ده. په دې کې موږ خلاصه کوو ټول ټرانزکشن چې زمونږ ډیبټ طرف به د کریډټ طرف سره څه وي مساوي وي.